پاکستان ته پر افغان خاورې د بریدونو له امله د بهرنیو چارو وزارت ګواښ، د طالب قمندانانو له وژل کېدو وروسته په هېواد کې د ترهګریزو بریدونو زیاتېدل، د نظامي موخو لپاره د هلمند ولایت د ښوونځیو کارېدنه، له هېواد سره پر اوږدمهاله مرستو د امریکا د سفیر ټینګار، د امریکا له لوري په لسو ایراني شرکتونو او دوو حقوقي کسانو د بندیزونو لګېدنه، د ناټو د تیاره راتلونکي په اړه د لویدیځو چارواکو څرګندونې، او په روسیه کې د مسافروونکي الوتکې د غورځېدو له امله د لسګونو کسانو مرګ ژوبله. د لوی او بخښونکي خدای په نامه درنو لیدونکو سلام. نن سې شنبه د 1390 لمریز کال د جوزا یا غبرګولو یو دېرشمه او د روان 2012 زیږدیز کال د جون 21 نیټه ده. ستاسو پام راوړم له افغان نیوز خریدي محل خبري سرویس ته. وایاند رازمل زمان. د ولسي جرګې غړو د کونړ ولایت پر یو شمېر سرحدي سیمو د پاکستان توغندیز بریدونه وغندل. هغوی په دې اړه د حکومت پر بې غورۍ اندېښنه وښوده او د دفاع او بهرنیو چارو وزیرانو د استعضا غوښتنه یې وکړه. په تېرې یوه اونۍ کې څو زره پاکستاني ځواکونو د کونړ ولایت پر یو شمېر سیمو توغندي توغولي چې له امله یې یو شمېر ملکي وګړو ته مرګ ژوبله غوښتله. له بل لوري د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د پاکستان حکومت ته یې په دې اړه خبرداری ورکړی دی. له تېرې یوې اونۍ راهیسې پاکستان د کونړ پر سرحدي سیمو شاوخوا 150 راکټي بریدونه کړي چې له امله یې شاوخوا 2000 کورنۍ سیمو پرېښودو ته اړې شوي او یو شمېر هېوادوالو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. د ولسي جرګې غړو په خپله غونډه کې همدغه موضوع وغندله او د یو شمېر چارواکو د استضاع غوښتنه یې وکړه. د سلګونو سرو ته وایي او د کابالي چینو ته وایي دلته په ځای تعداد پوځونه راغلي دي او عملیات ته ناست دي او زموږ د خاورې ته داخل شوي دي. نو شما باید یک بس یک پارچه یک صدا ده که بتوانیم که هر وزی سایبایی که به کفایت است، هر وزی سایبایی که بودیجه سال 13-89 را مصارف نکده استعضا کنیم. افغانستان قطع رجال نامده تا تیجاد ما است. چند نفر فقط وزیر دفاع و داخله و امنیت این کشور است. 25 میلیون آرم 25 وزیر نداره که ما فقط مثل کلوب فوتبالی وزارتخانه را پاس بدیم. ما طرفدار استعضا اینا هستم. د بلې خوا د بهرنیو چارو وزیر پر دغې موضوع د نیوکې تر څنګ زیاتوي چې په دې اړه یې خپلې اندېښنې د پاکستان حکومت ته ورسولې دي او هغوی ژمنه کړې چې په دې اړه به څېړنې کوي. هغوی بلاز ګراني خوري نسبت دې حملات اظهار کردیم، مخصوصا که حملات به خاک افغانستان شده و سبب تلفات ملکی شده. به ای که این واقع چی شده باید تحقیق شده. افغانستان مثل که میشه گفته هیچ وقت نمیخواهی که خاکش خاک ما استعمال شود برای تعرض و خاک دیگر را هم نمیخواهیم که برای خاک برای زد ما استعمال شود و چی مامی بود که حادثات دیگر باید تکرار نشد. در پا دستیال که چلی دی وراندی هم پاکستانی و پوزیان و دوانسان پر سرحدی سیمو ور تبرید و نکری خب پر وراندی دوان حکمت خواه برگون یوازی دی و سفیر احزار دلوه. د امریکا ولسمشر باراک اوباما به د چهارشنبې په ورځ د هغو امریکایي سرتیرو د کره شمېر په اړه خپله پرېکړه اعلان کړي چې په لومړي پړاو کې به له افغانستانه وویستل سي. امریکایي چارواکي اټکل کوي چې کابو 10000 سرتیر به په لومړي ځل امریکا ته ستانه سي. دغه پرېکړه په داسې حال کې کېږي چې په هېواد کې د ترهګرو او وسلوالو ډلو بریدونه زیات سوي دي. تکل شوی که امریکای ولسمشر باراک اوباما د چهارشنبې په مازدیګر په افغانستان کې د پوځي ماموریت په اړه وینا وکړي. امریکایي چارواکي هیله مندي چې ولسمشر اوباما به د القاعده شبکې د ماتولو او ضعیفولو او د لاسته راغلو پرمختګونو له امله په افغانستان کې خپل سرتیري کم کړي. ښایي ولسمشر اوباما په خپله وینا کې له افغانستان نه په لومړي پړاو کې د 10000 سرتیرو د ایستلو پرېکړه وکړي، د کومو چې امریکایي جنرالان او قمندانان یې مخالفت کوي. د امریکا دفاع وزارت
حکومت چارواکی هیله خیلی چی ولسمشر اوباما بالا دری زرو چخه تر پینزو زرو سرتی رو دیستلو عمر وکری ولسمشر اوباما تر دی دامه دا زواکونو استلو دا محالویش بارا ورسته پریکره نده کری خود دا غی پریکره دی اعلان وقت تاکل شوه دی ولسمشر اوباما پا دوازرون هم کال که افغانستان تا دا دیش زرو سرتی رو دا استولو پریکره وکره خود جمعنه وکره چی دست کال پا دوبی که بده دا غو زواکونو یو شمیر بیر تل افغانستان نو بسی پا هم دی حال که یو شمیر امریکایی چارواکی چی لافغانستان نده امریکایی زواکونو لوطنی خبر و ویلی چی اوباما پا طول و بحثونو که تینگار که و چی افغان افغانستان تا وروستی ورلیگل شوی سرتیری باید ټول د 2012 کال تر پایه او یا د 2013 کال په لومړیو کې له دغه هیواده وایستل شي دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوی د 2014 کال تر پایه په تدریجي ډول امریکایي سرتیری امنیتي چارې افغان ځواکونو ته وسپاري او له افغانستان نه ووځي خو په همدې حال کې خلک له دې عمل اندېښنې لري چې د هیواد امنیتي ځواکونه د امنیت د ټینګولو وړتیا نه لري او په داسې حال کې بل هیواد د بهرنیو ځواکونو کونو وطل په هیواد کې یو ستر بحران رامنځته کړی د طالب مشرانو له وژل کېدو وروسته لا ډېر وژونکي او احساساتي ځوانان د هغوی ځای نیسي د بریتانیا چاپ سنډي ټایمز ورځپاڼې د دغې موضوع په اشارې لیکلی چې د افغان او بهرنیو ځواکونو له لوري د طالب مشرانو د وژلو لړۍ د ترهګریزو او ځان وژونکو بریدونو د زیاتېدو لامل سوې ده هغه ځوان قمندانان چې د طالب مشرانو له لورې د هغوی د وژل شوو قمندانانو پر ځای معرفي کیږي له خلکو سره لا ډېر ظالمانه او بېرحمه چلند کوي دغه ځوان قمندانان له دولت او بهرنیو ځواکونو سره د همکاریو په تور خلکو ته د مرګ ګواښونه کوي د بریتانیا چاپ سنډي ټایمز په خپله وروستۍ ګڼه کې لیکلي چې که څه هم افغان او بهرني ځواکونه توانېدلي چې ګڼ شمېر طالب مشران او قمندانان مړه او یا هم ژوندي ونیسي خو د دغو خلکو ځایونه په چټکتیا سره بیرته ډکېږي او له تیرې هم بېرحمه عمل کوي د چارو یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې طالبان دغه عمل په ښکاره توګه ترسره کوي نو ځکه دا لامل کیږي چې دغه ډله د عامو خلکو ترمنځ خپل موقف او دریځ له لاسه ورکړي جوانترهای انتخاب شن تا احساساتی تر باشن با کشتن و بستن و خونریختن مردم بی حوصله تر و بیرم تر باشن خصوصیت جنگ را طالبا و حامیانشان همینطور تنظیم کردن جنگی است که باید در بین مردم و با مردم همگام با مردم و امکاری مردم باید صورت بگیرد اگر شرایط طوری باشه که قمندانان طالبان نتانند ارتباط خوبی با مردم برقرار بکنند در حقیقت اینا جنگ می بازند دغه کارپوهان زیاتوي چې د طالب مشرانو او قمندانانو وژلو نه یوازې دغه ډله وحشي کړې بلکې ناامنۍ او ځان وژونکي بریدونه یې هم زیات کړي دي کشتن رهبران طالبا رهبران سنتي طالبا مثل مثلا اختر محمد عثمانی و کسای دیگه و دستگیر شدن کسان مثل ملا برادر و جایی که تحریک ضعیف بسازه اینا را تون راوتر ساخته و این خود نشان میده که در شناخت تحریک طالبا غرب همیشه مشکل داشته شتن قماندان ها بی تاثیر نبوده ولی نتونسته جنگ به طرف سول سنب بده چون جنگ وسیع هست تاریخ معین و گذشته داره به زودی نمیشه برش با یک کشتن و دو کشتن و در کشتن راه حل پیدا دا په داسې حال کې ده چې ناټو ځواکونو څو ځله ادعا کړې چې د طالب مشرانو په وژلو سره یې دغې ډلې ته درانه زیانونه اړولي دي او د طالب قمندانانو وژل کېدو په هیواد کې د سولې ټینګښت ته زمینه چمتو کړې ده په هلمند ولایت کې له ښوونځیو څخه د امنیتي پوستو په توګه کار اخیستل کېږي د هلمند د پوهنې رئیس محمد نسیم صافی وایي چې د لښکرګاه ښار په ګڼ شمېر ښوونځیو کې امنیتي پوستې جوړې سوي او د دغو ښوونځیو د ودانیو ته یې درانه زیانونه اړولي دي د هلمند امنیه قمندانۍ هم دغه ادعاوې پر ځای ګڼي خو وایي چې ډېر ژر به یې د مخنیوي بندوبست وکړي برخی مکاتب در ولایت هلمند به دلیل استفاده نیروهای امنیتی از آنها توسط طالبان مسلح سوزانده می شوند و گفته محمد نسیم صافی رئیس معارف این ولایت دولت خود برای سوختندن مکاتب توسط مخالفان مسلح زمینه سازی کرده است دلت از مر مکاتب چه جور که دوام آرس ملی پولیس پر ننوزی ملی اردو پر ننوزی امنیت ملی پر ننوزی بس در وزیران و مکتب در پرون خارجان ماترال علا چې موږ په پاله کولو کې موږ شروع کوو په دادورایي سره دی دلته مختلف ارګانونو ځایونه نیولې د دې هغه شاګردان موږ ورته یو اتاق په ډېر مشکل ورکړی اوس به هغه شاګردان تهدیدوي
او یو وطاق بل سانت پیدا کی. در امین حال عبدالکریم حمیدی مدیر عمومی استخبارات قماندانی امنیه هلمند در حالی که این موضوع را رد نمی کند می گوید برای جلوگیری از عملات طالبان مسلح شماری از نیروهای امنیتی را در برخی مکاتب مستقر کردند. در چون مش مکتبو که پیلن هم پوستی لرو ممکن دی ضرورت پر اساسی ولی مش در معرف سر پتماس که مش کوشش کو در عالی خلقو یا آقا خلق چالت خپل زمان مکتب ترالیجی در غوث پا استفاده آقا امنیت و دیت وست پارو مش کوشش کو چه در مکتب سخب پولیس پوستی را طولی کو. این نخستین بار است که مقام های معارف هلمند در کنار سایر مشکلات نیروهای امنیتی افغان را نیز چالش ساز می خوانند. لدی وروسته به د امریکا 15 سلنه مرستې د افغان دولت له لارې ولګول سي. په هیواد کې د امریکا سفیر کارلی کنویری د خبرې هغه مهال وکړې چې له بیلابیلو وزارتونو سره یې د 15 تړونونه لاسلیک کړل. د دغو تړونونو له مخې به امریکا او نړیواله ټولنه تر راتلونکو دوو کالو پورې خپلې 15 سلنه مرستې د افغان دولت د بودیجې له لارې په مصرف ورسوي. په هغه غونډه کې چې په کابل کې د امریکا سفیر کارلی کنویری د مالیې وزیر عمر زاخیلوال د پوهنې وزیر فاروق وردک د ټولګټو وزیر عبدالقدوس حمیدی د مخابراتو او روغتیا مرستیال وزیرانو په ګډون جوړ سوې وه د امریکا سفیر له دغو 15 وزارتونو سره 15 بیلابیل تړونونه لاسلیک کړل چې له مخې به یې په راتلونکو دوو کلونو کې د امریکا 50 سلنې مرستې د افغان دولت له لارې مصرف سي. د پوهنې او مالی وزیرانو وایي چې د امنیتي مسؤلیت د لیږد او په دولتي ادارو کې د ظرفیت لوړنې لپاره دغه تړونونه اړین او اغیزمن دي. د بودیجې د لارې مصرف سره له ټولو ستونزو چې حکومت یې لري په دې کې شک نشته چې حکومت کې کافي اندازه ستونزې شته په ادارو کې شته، مګر بیا هم ثابته شوې ده چې هغه پیسې چې د افغانستان د ادارې د لارې مصرف کیږي مؤثریت یې پورته دی، قیمت یې ښکته دی، ظرفیت یې ایجاد کړی دی په ادارو کې او مالکیت د افغانانو په لاس کې دی. ما میتوانیم این برنامه ها را با شفافیت، افادیت و موثریت بیشتر به پیش ببریم و جا دارد که از سفیر محترم ایالات متحده امریکا، از رئیس محترم USAID تشکر به عمل بیاوریم که به تعهدات خیش که در کنفرانس کابل و در پروسه کابل وفادار مانده. په ورته حال کې ایکن بیری افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیت پر سپارلو ټینګار وکړ او ویې ویل چې له افغانستان سره به خپلې مرستې جاري ساتي. موږ له مهمو وزارتونو سره 15 تړونونه لاسلیک کړل چې له مخې به یې امریکا له دې وروسته خپلې 50 سلنه مرستې د افغان دولت له لورې مصرف کړي. موږ په افغانستان کې تر یوه حده خپلو موخو ته رسیدلي یو، خو له دې هیواد سره به خپلې مرستې جاري ساتو. یو شمېر شنونکي په دې اند دي چې په دولتي ادارو کې پراخ مالي او اداري فساد د دې لامل سوی چې د ولسمشر کرزي او افغانانو ترمنځ واټن زیات سي. خو دا چې راتلونکي مرستې به تر کومه حده رڼې ولګول سي هغه پوښتنه ده چې وخت به یې ځواب کړي. اوس مهال د نړیوالې ټولنې یوازې 40% مرستې د افغان دولت له لورې لګول کیږي. د بهرنیو چارو وزارت د فنلند له سفارت سره د امنیت شورا له 1325 شمېرې پرېکړه لیک سره سم چې د ښځو د وضعیت د امنیت ټینګښت او سولې په برخه کې توشیه سوی یو تړون لاسلیک کړ. د بهرنیو چارو وزیر زلمی رسول وایي چې لا هم ښځې په هیواد کې له ډېرو ستونزو سره مخ دي. له بلې خوا د بشري حقونو د کمیسیون مشرې له دولت څخه وغوښتل چې د ښځو وضعیت ته دې پاملرنه وکړي. د بهرنیو چارو وزیر له فنلاین هیواد سره د امنیت شورا د 1325 پریکړه لیک له مخې چې د ښځو د وضعیت د امنیت ټینګښت او د سولې په برخه کې خپور شوی د ګډې همکارۍ د یوه تړون د لاسلیک کولو پر مهال وویل چې اوس هم په هیواد کې ښځې له پراخو ستونزو سره مخ دي چې د دغه تړون په عملي کېدو سره به یې د ډېرو ستونزو مخه ونیول شي. ما مشکلات زیاد داریم و باید که به ایران مجادله بسیار زیادتر بکنیم تا به راستی حقوق زن در افغانستان برابر به حقوق مرد مراعات شود و مجای بسیار مهمی را که در افغانستان داشتن دارند و خواهند داشت به صورت حقیقی و واضح دیده شود. لبل خواه په هیواد که در فنلند سفیر پارونیا په هیواد که در خوز و وضعیت در اندیکنی ورد بولی او زیادتوی چه هیواد به په دی برخه که لافغان دولت سرام رسته بکری. فنلند افغانستان سره په بیلابیلو برخو کې مرسته کوي. موږ د ښځو د حقونو په تامین، امنیت ټینګښت او د سولې په راوستو کې د افغانستان سره مرسته کوو.
خو د بشري حقونو د کمیسون مشره سیما سمر سره لدی چې دغه همکاري د خوځو